السلام علیکم، زم حارث خان او تاسو ګورئ مای ټیک. څنګه چې موږ د ونډو شارټکټ کیز یو سیریز شروع کړی و، دا نننی ویډیو هم د هغې حصه ده چې په دې کې به موږ د ونډو کی چې کوم دی د هغې کمانډز به ګورو چې ونډو کی موږ د څه پریس کوو چې موږ له کوم شارټکټ کی راکوي. نو سنگل چې کله تاسو ونډو کی پریس کوئ نو دا موږ ته سٹارټ مینیو آپشن راکوي. تاسو کتلی شئ ما صرف سنگل کی والا ما ته سٹارټ مینیو آپشن کولاو کو. ٹھیک شو. اچھا جی، زموږ سره دا ایکشن سنټر شو. صحیح شو. د دې لپاره شارټکټ کی زموږ سره دا ونډو کی او ا ونډو کی او ا چې موږ پریس کوو موږ به ایکشن سنټر ته لاړ شو. دا زموږ د ایکشن سنټر شارټکټ کیز دي. اوس ونډو کی او اس چې تاسو کمباین پریس کوئ نو د دې څه کمانډ دی ګورئ. دا به مونږه سرچ آپشن ته ځو په دې کمانډ باندې. صحیح شو. اچھا جی، اوس ونډو کی او ډي زموږ سره څه کار کوي. فرض که ما سره داسې په ډیسکټاپ باندې څه څیزونه چې کوم دی هغه اوپن دي، نو دا خو د دې نه مینیمایز کیږي. ځینې ایپس داسې چې هغه مینیمایز کیږي نو او ستا په ډیسکټاپ باندې څه ضرورت وي نو د هغې دپاره چې ته ونډو کی پلس ډي ووهې نو تا ته به ډیسکټاپ ډایرکټ شو کی. صحیح شو. اچھا جی، ونډو کی پلس ایل چې کوم دی نو دا زموږ سره سسټم چې کوم دی دا لاک کوي. څنګه ګورئ. تاسو کتلی شئ نو ما سره د سیسټم لاک مینیو ته واړو. صحیح شو. اچھا جی، دا زما سره دا ونډو ګانې کولاو دي. فرض که زه بل څه هم کولاو کړم، دا هم زما څه کولاو شو، دا هم زما څه کولاو شو، دا هم کولاو شو، دا هم. اوس چې کله زه ونډو پلس ایم بټن وهم نو دا ټول پیجونه به دا ما ته مینیمایز کړي، ما ته به ډیسکټاپ راواړي. صحیح شو. ونډو کی پلس جی چې کوم دی دا زموږ سره گیم بار دی. دا چې موږ کله گیم کوو د هغې ریکارډنګ وغیره چې کوم دی د دې لپاره گیم بار یوز کوو نو دا تاسو کتلی شئ گیم بار ما ته راواوښتو. صحیح شو. دا کنټرول ونډو پلس جی باندې دا کمانډ راوړي. د ونډو بار چې کوم گیم بار چې کوم دی زموږ سره به دې راوړي. اچھا جی، ونډو کی پلس ای زموږ سره د ایکسپلورر کار کوي. فایل ایکسپلورر موږ ته ونډو کی پلس ای چې کوم دی هغه راړی. صحیح شو. چې موږ ډایرکټ ایکسپلورر ته ځو د هغې دپاره زموږ سره شارټکټ کی ده ونډو پلس ای. ونډو پلس آی زموږ څه کمانډ دی. ونډو پلس آی موږ سره د سیټینګ مینیو ته ځي. صحیح شو. دا زموږ سره شارټکټ کیز دي. ونډو پلس آر زموږ سره رن کمانډ کولاوي. تاسو کتلی شئ ونډو پلس آر ما کلیک کو، ما سره یې سره واړېدل رن کمانډ. صحیح شو. دا یو څو یوزفل شارټکټ شو یا ما تاسو سره شیر کړل. صحیح شو. زموږ د چینل سره اوسئ. داسې د نورو مفیدو کارآمد ویډیوګانو لپاره.